بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. سینٹر پوائنٹ سرا زیم محمد فہیم او نن دا چیئرمین پاکستان تحریک انصاف عمران خان صاحب دا دریر وزو چکم راہداری ضمانت منظور کړی شوی و اسلام آباد ہائی کورٹ لخوا هغه نن اخیرنی ورځ وه او نن اغوی د اینټي ټیرریزم کورټ انسداد دهشتګردي عدالت الته اغوی پیش شو او پخپله اغوی رالل په ذاتی حیثیت کې په درېیمه ورځ باندې اغوی الته پیش شو. نن د اغوی دغه راتلل ټول عدالت چې کوم ټول جوډیشل کمپلیکس چې کوم الته تقریبا 300 نه زیات پولیس اهلکاران الته تعینات کړي شوي وو. ظاهري خبره ده پخوانی وزیر اعظم را روانو بیا د پاکستان تحریک انصاف ورکرز چې وو اغوی ټولو ته الته رسېدو هدایات شوي وو خو لارې بندې وې. ورکرانو خو مشرانو د پارټۍ مختلف لیډرز وو اغوی راغلي وو او پرون د ماسخوتن نه پاکستان تحریک انصاف په سوشل میډیا باندې مختلف کمپین شروع کړي وو او دا اعلانات شوي وو که چرې عمران خان دغه ضمانت نه منظوریږي هغې کې توسیع نه کیږي او هغه ګرفتاره کیږي نو تاسو به بیا خپل ښارونه بلاک کوئ او چې کوم نږدې خلک دي هغوی به ټول ځان رسوي اسلام آباد ته او اسلام آباد به ټول جام کیږي او پوره ملک به جام کوو. دا د هغوی پلانینګ او دا ویناګانې شوې وې د پارټیانو مختلف ګروپونو کې دننه هم شوې وې او بهر هم سوشل میډیا باندې دغه ارس ګرم مختلف چې کوم ټویټر سپیسز دي هغه هم روانو یوټیوب چینل وې په هغې باندې هم خبرې روانې وې او کوشش دا و که مین سټریم میډیا عمران خان صاحب حوالې سره کوریج نه ورکوي نو بیا چې الټرنیټ کومه میډیا ده سوشل میډیا ده هغې نه هغوی فایده اوچته کړي او هغه ترلاسه کړي. خو ونه شو. عمران خان صاحب عدالت کې پیش شو. بابا روان صاحب د هغوی وکیل و هغه هلته کې جرا وکړه او هلته خپل مدعا کېښوده د انسداد دهشتګردي عدالت جج صاحب ته او هغوی بیا 1 ستمبر پورې د عمران خان صاحب چې کوم ضمانت دی هغې کې توسیع وکړه. عمران خان صاحب بهر راووته او بیا هغوی میډیا سره خبرې وکړې. میډیا بهرحال دای چې کوم ورکرز وو هلته کوم کسان راغلي وو هغې سره یې خبرې وکړې خپله خبره وکړه او د بل چا سوال یې وانغشته. تقریبا دغه 1 منټ 45 سکنډې خبرې کړي دي. هغې خبرو کې چې کوم مین خبرې دي هغه موږ دې وخت کې بیلې کړي دي. وره چې عمران خان صاحب کله نن عدالت کې پیش شو نو هغې نه پس د هغوی څه وینا وه. ساری دنیا میں اس وقت پاکستان کا مذاق ہو رہا ہے. ایک تشدد ہوتا ہے سیکشل ابیوز ہوتا ہے شہباز گل کا کنفرم ہو جاتا ہے عدالت کے اندر کہ اس کے اوپر تشدد ہوا ہے اور میں یہ کہوں کہ میں لیگل ایکشن لوں گا. جو پولیس والے ذمہ دار تھے آئی جی اور ڈی آئی جی اور دوسری کہ میجسٹریٹ جس نے تشدد ہوتے ہوئے اس کو واپس بھیج دیا پولیس کے پاس. اب اس کے اوپر اگر لیگل ایکشن میں کہہ رہا ہوں لوں گا اور اس کے اوپر میرے اوپر دہشت گردی کا کیس لگ جاتا ہے آپ خود سوچ رہے ہیں کہ دنیا میں یہ کتنا بڑا مذاق اڑا ہے. ساری دنیا کے اندر ہیڈ لائن نیوز گیا ہے. پاکستان کو ایسے لگا جیسے کوئی بنانا ریپبلک ہے کہ یہاں کوئی قانون ہے ہی نہیں جو مرضی جس کے اوپر کر دو. اور وہ آدمی جو سب سے بڑی پارٹی کا ہیڈ ہے اس کو اس کے اوپر گرفتار کرنے کی کوشش کرے اس کیس کے اوپر. عمران خان صاحب نن هم خپل د خبرو دفاع وکړه او دا وویل چې ما څه غلطه خبره نه ده کړې. زما د پارټۍ یو ورکر یا د پارټۍ یو رهنما هغه سره پولیس په کسټډي کې هغوی الزام ولګاو چې هغه سره جنسي استحصال شوی دی جنسي زیاتی شوی ده هغه سره او هغه سره تشدد شوی دی او هغه تشدد ښکارېده او هغه اول خو هغوی آی جي او ډي آی جي یاد کړه بیا هماغه مجسټریټ خبره ځل بیا هغوی وکړه چې دا هر څه هغوی ته ښکارېدل زه به د هغې خلاف لیګل ایکشن اخلم دا زما رایټ ته او بیا زما هغه رایټ حوالې سره د ما خلاف د 780A د دهشتګردۍ مقدمه درج کړې شوې ده. دا وینا وه د عمران خان صاحب او دا هم وویل چې د پاکستان د ټولو نه غټې پارټۍ چیئرمین دې وخت کې هغه نااهله کولو کوشش روان دی هغه ګرفتاره کولو کوشش روان دی. دا وینا د هغوی هم وه او بیا تاسو څنګه وکتل چې دا ضمانت کې توسیع وشوه نو بیا د پاکستان تحریک انصاف مشران هم له کلو مخې ته رالل او اسد عمر صاحب هغوی هم څه درنګې خبرې د عدالت نه بهر وکړې. اول خو ډېر خفګان وکړه چې مونږ یو داسې ځای کې ولاړ یو چې هغه د انسداد دهشتګرد دی. خفګان ولې دی دا صرف د عمران خان نه هغه غازیان کم چې د دهشتګردۍ خلاف جګړه کوي د هغې توهین دی. هغوی ذکر وکړه کومه خبره عمران خان صاحب وکړه حضرت عمر صاحب هم وویل چې د پاکستان ټولو نه غټ جماعت پاکستان تحریک انصاف چیئرمین حوالې سردار سکي کې لګیا دی. که لږ وروسته کې موږ وروستو لاړ شو
نو د پاکستان ټولو نه غټ جماعت دغه عام انتخاباتو نه اول پاکستان مسلم لیگ نونو هم د هغې پارټۍ مشر سره هم دینه زیات څه شوي دي او هم گرفتاره شوي دي. نو د پارټي غټه کېدل یا د غټې پارټۍ چیرمین کېدل د غټې پارټۍ صدر کېدل څه داسې غټه خبره نه ده. د ارسای سره لینک دي. فواد چودھری صاحب هم د عدالت نه بهر خبرې کړي دي او هغوی دغه خبره کې لږ غونډې کې فرق دا دی چې هغوی مطالبه کړې ده د چیف جسټس نه وره چې د هغوی مطالبه څه ده. چیف جسټس آف پاکستان د حوالې سره نوټس واخلي او بیا چې چا هم دا تشدد کړی دی چا هم دا ټول کیس کې دننه غیر قانوني حرکتونه کړي دي د هغې خلاف ته کاروایي وشي دا مطالبه وه د فواد چودھری صاحب. هغوی جمیل فاروقي خبره هم وکړه چې کوم یوټیوبر دی هغه هم الزام لګولی و د کراچۍ ایرپورټ باندې چې زما جامې کوزې کړې شوې دی زه یې برهنه کړی او په فرش سملولم او زه یې وهلی وم. بهرحال د هغوی الزامات دي خو دا ټوله خبره چې وه یو خبره بله چې کوم دی وخت کې یو لارجر بینچ جوړ شوی دی اسلام آباد های کورټ کې د هغې ذکر هم فواد چودھری صاحب وکړه چې هغې ته عدالت ته پکار چې وګوري چې ولې دا لارجر بینچ جوړ شوی دی او توهین عدالت کاروایي به هلته کیږي. غټه خبره ترسره کېږي خو څه نورې خبرې هم دي او دا ګیلې دې وخت د پاکستان تحریک انصاف د پنجاب نه او د خیبر پختونخوا نه را روانې دي. څه ګیلې دي او پاکستان تحریک انصاف څه ګوري یو وړه شندمې نه پس. یو ځل بیا هرکلی وایو او پاکستان تحریک انصاف دوه صوبو کې د هغوی حکومت په یو صوبه کې دی خیبر پختونخوا کې دی خو پنجاب کې هم چې کوم دی وخت کې د مسلم لیگ حکومت دی هغه ټول دی وخت کې حمایت هغې ته پاکستان تحریک انصاف نه حاصل دی او دغه دواړو صوبو حوالې سره یو تمه هم وي چې دا حکومتونه به خپل قائد یا د پارټۍ مشر څه نه څه د پوهې د هغې تحفظ کوي. خیبر پختونخوا حکومت چې 2 ورځې وړاندې یو فیصله وکړه او هغې فیصلې د لاندې بیا موږ وکتل چې یو نوټیفیکیشن جاری شو. هغې نوټیفیکیشن د لاندې الیمین ګنډاپور صاحب لا پورا اختیار ورکړی شو چې هغه به درخواست ورکوي او ایډیشنل اسسټنټ کمشنر منیر احمد صاحب به په ډی خان کې د پاکستان تحریک انصاف مخالفینو باندې د غدارۍ مقدمې درج کړي. مطلب چې دې خوا مقدمه درج کیږي دهشتګردۍ حوالې سره یا غدارۍ حوالې سره نو د هغې سکور به په ډی خان کې سیټل کیږي په خیبر پختونخوا به هلته خپل کار پوره کوي. خو فواد چودھری صاحب تقریبا یو 3 ورځې وړاندې یو بیان جاری کړ او هغه بیان هغوی دا وکړه چې د اسلام آباد نه 25 کیلومیټره په فاصله باندې د چا حکومت هم دی دا ذکر وکړه هغه حکومت د عمران خان له وجه نه دی او هغوی ته پکار دی چې هغه د عمران خان له وجه نه دغه حکومت چې کوم د هغوی جوړ دی هغې کې د عمران خان سره مرسته وکړي. هغوی دې وخت کې اشاره خیبر پختونخوا ته نه وه اشاره یې وه پنجاب ته. پنجاب نه هغوی دا تمه لرله چې هلته کې کم دی وخت کې پرویز الهي صاحب بطور وزیر اعلی ناست دی نو هغه سره ټول خپل 10 کسانو باقي چې کم دغه تقریبا 180 نه زیات خلک دي هغه د پاکستان تحریک انصاف دي او د پاکستان تحریک انصاف له وجه نه هغه د وخت کې وزیر اعلی دی نو هغه به هلته کې خپل کردار ادا کوي او هغه به بیا هم هغه هر څه کوي کوم چې د وخت کې خیبر پختونخوا کې پاکستان تحریک انصاف کوي لګیا ده خو هلته کې یو خاموشي ده او هغه ځای کې هېڅ قسمه کاروایي نه کیږي لګیا ده هېڅ قسمه هلته کې هغه ایکشن نه اخیستی کیږي کوم چې قتل کیږي. نن یو ټویټ مخې ته راغی چې پرویز الهي صاحب وکړه چې جی عمران خان صاحب زمونږ مشر دی او موږ به هغه سره ولاړ یو ولې چې هغه ته رښتیا سره ولاړ دی خو دغه ټویټ نه عملي کار هغوی ته ښکاري نه. فواد چودھری صاحب یو 3 ورځې وړاندې دا خبره هم وکړه چې موږ ته لګېدل چې پنجاب کې زمونږ حکومت دی خو زمونږ هلته کې حکومت نشته دا خبره هغوی وکړه. پاکستان تحریک انصاف د وخت کې دواړو صوبو ته څنګه ګوري تمې څه لري او بیا عمران خان صاحب دواړو صوبو دپاره څه هدایات جاری کوي څه لاین آف ایکشن دغې صوبو دپاره دی په دې به خبره کوو. د وخت کې موږ سره سینئر صحافي ایکسپریس ٹیلیویژن صحیح تعلق دی اسلام آباد کے رضوان غرضی صاحب موجود دی. رضوان صاحب بہت شکریہ. آج عمران خان صاحب عدالت میں پیش ہوئے ان کو 1 ستمبر تک بیل بھی مل گئی کیا کہیں گے؟ ایک تو یہ کہ وہاں پر ان پر کیسز بن رہے ہیں خیبر پختونخوا حکومت نے بھی ایک اختیار دے دیا الیمین گنڈاپور صاحب کو کہ وہ پی ڈی ایم کے رہنماؤں پر کیسز بنائے لیکن پنجاب خاموش ہے اور اس حوالے سے فواد چودھری صاحب کی تنقید بھی سامنے آئی کہ وہاں کی حکومت
عمران خان نے بنائی ہے تو وہاں کے لوگ بھی ذرا اس حوالے سے کچھ کریں. کیا کہیں گے ان دونوں صوبوں سے پاکستان تحریک انصاف کیا امید لگائے رکھی ہے؟ بہت شکریہ جی. دیکھیں جو آپ نے بڑی انٹرسٹنگ بات کی ہے اس سے ہی سٹارٹ کرتے ہیں کہ فواد چودھری نے جو ٹویٹ کیا اور آپ نے جو کہا کہ پنجاب حکومت سے عمران خان جو چاہتے ہیں وہ پنجاب حکومت نہیں کر پا رہی, اور یہ اس وقت دونوں جماعتوں کے درمیان کاف لیگ اور تحریک انصاف کے درمیان ایک سرد مہری ہے تعلقات میں. اور ہمیں ذرائع نے یہ بتایا ہے کہ پرویز الہی اور عمران خان کے درمیان سب اچھا نہیں ہے, اور جو معاملات ہیں وہ اگر مونس الہی درمیان میں نہ ہوتے تو پرویز الہی جس سچویشن میں ہے وہ شاید عمران خان کا ساتھ چھوڑنے کا بھی جو ہے وہ سوچنا شروع ہو چکے ہوتے. لیکن ابھی یہ رکاوٹ ظاہر ہے مونس الہی ہے جو عمران خان اور پرویز الہی کے درمیان رابطے پل کا کردار ادا کر رہے ہیں. تو ایک بات آپ کی بالکل ٹھیک ہے, اس سے پہلے کہ میں عمران خان کی آج کی سماعت کے حوالے سے بات کروں, میں آپ کی اس بات کو بالکل سیکنڈ کرتا ہوں. اور اس وقت بڑے مسائل ہیں پی ٹی آئی اور کاف لیگ کے درمیان ایز فار ایز پنجاب گورنمنٹ از کنسرن. سو اس کے اوپر جو ہے اب کوششیں ہو رہی ہیں, اور مونس الہی جو اس میں سب سے بڑی رکاوٹ ہیں ان کو توڑنے کے لیے یا ان کی آرم ٹویسٹنگ کے لیے ذرائع نے یہ بتایا ہے کہ ان کے خلاف جو ایف آئی اے کا کیس ہے اس میں جو انہوں نے ضمانت لے رکھی ہے شاید وہ ضمانت بھی منسوخ قرار دی جائے کہ وہ بالکل عمران خان کے ساتھ جس طرح ڈٹ کے کھڑے ہیں تو ہو سکتا ہے کہ عمران خان کے ساتھ کھڑے ہونے کا جو اس وقت ایک قیمت ہے وہ شاید مونس الہی کو بھی چکانی پڑے. ایک بات تو یہ ہے. دوسرا, بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں, اس وقت عمران خان ہاٹ واٹرز میں ہیں. آج عدالتوں میں وہ جس کو کہا جاتا ہے کہ دھکے کھانا, عمران خان نے لٹرلی آج دھکے بھی کھائے ہیں. جب وہ انسداد دہشت گردی عدالت میں پیش ہوئے تو اس وقت آپ نے ٹی وی ٹیلی ویژن اسکرینوں پر مناظر بھی دیکھے ہوں گے. ایک تو ان کی جو گاڑی ہے وہ احاطہ عدالت کے اندر جانے کی اجازت نہیں دی گئی, اور اس کے بعد وہ پیدل چل کر جب پہنچے تو اس دوران رش تھا اور ان کو دھکے پڑے. تو یہ کہنا اب غلط نہیں ہوگا کہ عمران خان کو عدالتوں کے دھکے کھانے پڑ رہے ہیں, اور ظاہر ہے ٹف ٹائم ہے ان کے لیے. اور وہ بالکل اس وقت جس طرح سے وہ اپنے موقف کے اوپر ڈٹے ہوئے ہیں, خاص طور پہ جو جس کیس میں آج ان کو ضمانت ملی ہے اس میں انہوں نے آئی جی, ڈی آئی جی اور میجسٹریٹ کو کے خلاف جو زبان استعمال یا جملے استعمال کیے تھے اس کے اوپر ہی بیسیکلی ان کے اوپر دہشت گردی کا مقدمہ درج ہوا ہے. لیکن وہ عدالت میں پیش ہوئے, ان کے وکیل نے یہی موقف اختیار کیا کہ یہ جو شرم کرو جیسے الفاظ ہیں یہ عام اصطلاح ہے, اور عمران خان نے ان افسران کے خلاف کیونکہ انہوں نے غیر قانونی احکامات دیے ہیں تو ان افسران کے خلاف عمران خان قانونی کارروائی کرنا چاہتے ہیں. جب سماعت ختم ہوئی, ضمانت مل گئی, تو اس کے بعد عمران خان نے میڈیا سے گفتگو کی, وہ بھی آپ نے سنی, اور اس میں انہوں نے ایک بار پھر وہی باتیں کی جن کے باتوں کے اوپر ان کے اوپر یہ مقدمہ درج ہوا ہے. انہوں نے یہ کہا کہ جو میجسٹریٹ ہیں, جو آئی جی ہیں, انہوں نے غیر قانونی احکامات کیے اور ان کے خلاف ہم ایکشن لے رہے ہیں, اور آلریڈی ایکشن کے حوالے سے وہ اسلام آباد ہائی کورٹ جا چکے ہیں. تو عمران خان بیسیکلی اس کیس کو کانٹیسٹ کریں گے. اسی کیس میں ان کو جو توہین عدالت کا نوٹس ہوا ہے 31 اگست کو, انہوں نے وہاں بھی پیش ہونا ہے. وہاں بھی جو ان کا تحریک انصاف کی اب تک کی مشاورت ہوئی ہے اس میں یہی طے ہوا ہے کہ عمران خان اس کیس کو کانٹیسٹ کریں گے. تو اصل بات یہ ہے فہیم صاحب کہ اس وقت ساری کوشش یہ ہو رہی ہے کہ عمران خان کو ان کے اوپر دباؤ ڈال کے ان کو گرل کیا جائے یا ان کو ٹیبل پر بٹھانے کی کوشش کی جائے, لیکن وہ بالکل اس میں کسی صورت بھی پیچھے ہٹنے کو تیار نہیں ہے, بلکہ اب وہ ایک طرح سے مقابلہ کرنے کے لیے تیار ہو چکے ہیں. اور ان کی گرفتاری کے حوالے سے چیزیں سامنے آئی تھی تو اس پر بھی انہوں نے یہ کہا کہ وہ اب ہر حد تک جائیں گے اور گرفتار ہونے کے لیے بھی تیار ہیں. رضوان صاحب, ایک چیز اور کہ جس طرح آپ نے کہا کہ 31 اگست کو ان کو طلب کیا گیا ہے جو اسلام آباد کا لارجر بینچ ہے, لیکن اس سے پہلے کچھ سیاسی کمٹمنٹس بھی ہیں. عمران خان صاحب کی اعلان ہو چکا ہے اور پشاور میں بھی ان کا 28 تاریخ کو جلسہ ہے. کیا سمجھتے ہیں ان جلسوں میں کچھ عمران خان صاحب میں تبدیلی نظر آئے گی, کچھ نرمی آئے گی, یا ان کا سٹانس اور بھی سخت ہوتا نظر آئے گا؟ کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیں, عمران خان کی جو حکمت عملی تھی وہ تھوڑی محتاط تھی اس وقت تک جب تک شہباز گل کے اوپر تشدد نہیں ہوا تھا. کیونکہ جو معاملہ تھا شہباز گل کے اوپر جو الزام تھا کہ انہوں نے اداروں کے اندر بغاوت کرنے کی کوشش کی ہے, تو وہ معاملہ تھوڑا سینسٹیو تھا اور عمران خان بھی محتاط چل رہے تھے. جی. لیکن جب یہ تشدد ہوا ہے اس بات کو عمران خان نے اپنے لیے ایک اپرچونٹی سمجھ کر
اور اس کو کیش کرنے کے لیے سیاسی طور پر انہوں نے ایک پوری مہم چلائی، اور اب وہ مہم پاکستان سے نکل کر انٹرنیشنل میڈیا کی زینت بن چکی ہے۔ عالمی اداروں کی طرف سے ایک جو بیانات آ رہے ہیں، مذمتیں آ رہی ہیں، انٹرنیشنل میڈیا اس کو کور کر رہا ہے۔ اس چیز نے عمران خان کو بوسٹ دیا ہے، اور وہ جیسے آپ نے یہ کہا کہ محتاط انداز اپنائیں گے جلسوں میں، میرا نہیں خیال۔ میرا خیال ہے کہ اب تھوڑی سی ان کو یہ جو تقویت ملی ہے اس کا وہ بھرپور فائدہ اٹھاتے ہوئے جلسوں میں اندر، کل ہری پور میں انہوں نے خطاب کیا، وہاں پر بھی انہوں نے وہی باتیں دہرائی ہیں، اور جو اب وہ مختلف شہروں میں جلسے کرنے جا رہے ہیں، جیسے آپ نے پشاور کا حوالہ دیا، تو وہاں پر بھی عمران خان جو ہے اب وہ اسی حکمت عملی کے ساتھ جائیں گے، اور ان کی جو جارحانہ حکمت عملی ہے اس میں کوئی تبدیلی نظر نہیں آ رہی۔ اور یہ جو باتیں چل رہی تھی کہ اگر عمران خان صاحب کو وہاں پر کوئی مسئلہ آتا ہے، گرفتاری ہوتی ہے، تو وہ لاہور یا پشاور شفٹ ہو جائیں۔ آپ خود بھی پشاور آئے تھے، خان صاحب کافی عرصہ پشاور میں بھی رہے جب کچھ مسئلہ سامنے آیا تھا۔ کیا سمجھتے ہیں کوئی ایسا موو ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے، یا وہ وہیں پہ رہیں گے، اسلام آباد ہی ان کو سوٹ کر رہا ہے؟ دیکھیں، جب ان کی گرفتاری کے آرڈر جاری ہوئے تھے تو اس وقت وہ راولپنڈی لیاقت باغ جلسہ کر کے نکل رہے تھے، اور ان کو مشورہ یہ دیا گیا کہ آپ کے خلاف FIR ہو گئی ہے اور حکومت آپ کو گرفتار کر سکتی ہے، تو بہتر ہے کہ آپ راولپنڈی میں ہی رہیں جو پنجاب کا علاقہ ہے۔ لیکن انہوں نے کہا نہیں، میں اسلام آباد واپس جاؤں گا، اور جب ان کی گرفتاری کے وارنٹ جاری ہو گئے، IG کو حکم مل گیا، اس وقت بھی لوگوں نے یہ کہا کہ آپ یا پشاور چلے جائیں، یا نتیہ گلی چلے جائیں، یا آپ لاہور چلے جائیں جہاں آپ کی حکومتیں ہیں۔ لیکن ہمارے ذرائع نے یہ بتایا تھا کہ عمران خان نے یہ کیٹیگوریکلی یہ منع کر دیا تھا، آل دو کہ جس بات کا آپ نے حوالہ دیا کہ جب لانگ مارچ ہو رہا تھا تو عمران خان پشاور جا کر بیٹھ گئے تھے، لیکن اس بار انہوں نے پشاور جانے کا جو مشورہ ہے اس کو نہیں مانا، اور انہوں نے یہ کہا کہ وہ بنی گالہ میں ہی رہیں گے۔ ہمیں یہ بڑے باوثوق ذرائع سے یہ معلوم ہوا ہے کہ اس بار عمران خان اگر گرفتار کرنے کی کوشش کی جاتی ہے، پہلے تو اس کی مزاحمت یا اس کے لیے جس طرح سے پبلک ریئیکشن ہے اس کی تیاری بھی پوری کر رکھی ہے، لیکن عمران خان نے یہ اپنی پارٹی میں واضح کر دیا ہے کہ اس بار وہ کہیں نہ پشاور جائیں گے نہ لاہور جائیں گے، بلکہ اسلام آباد میں ہی رہیں گے، اور اگر ان کو گرفتار کیا جاتا ہے تو وہ اپنی گرفتاری دینے کے لیے بھی اپنا مائنڈ بنا چکے ہیں۔ اچھا رضوان صاحب، ہم نے شروع میں بات کی پنجاب سے کہ تھوڑا سا وہاں پر عمران خان صاحب خوش نہیں ہیں۔ خیبر پختونخوا کی صورتحال کیا ہے؟ الیمین گنڈاپور صاحب کو فری ہینڈ دیا گیا ہے، اور PDM کے رہنما کے خلاف مقدمے درج ہوں گے، ابھی ہوئے نہیں ہیں، صرف یہ بات ہی آئی ہے، ایون دو کہ وہ جو ایک نوٹیفیکیشن ہے وہ پشاور ہائی کورٹ میں چیلنج بھی ہو گیا ہے۔ کیا خیبر پختونخوا حکومت ٹھیک ٹھاک کام کر رہی ہے؟ مطمئن ہے عمران خان صاحب پولیٹیکل جو کام ہو رہے ہیں ان سے؟ دیکھیں، خیبر پختونخوا حکومت کے حوالے سے کوئی ابھی تک اس طرح کی شکایات نہ کی گئی ہیں اور نہ نظر آئی ہیں، لیکن جیسے ورکرز PTI کے ورکرز ہیں، یہ لوگ ہیں، ان کے یہ مطالبات ہیں کہ ان کی حکومتوں کو اپوزیشن جو حکومتی جماعتیں ہیں، PDM جماعتیں ہیں، ان کے رہنماؤں کے خلاف کارروائی کرنی چاہیے۔ تو ان ورکرز کے جذبات کو ٹھنڈا کرنے کے لیے اب یہ ہم نے سنا کہ جی خیبر پختونخوا حکومت جو ہے وہ ان PDM رہنماؤں کے خلاف مقدمے درج کرنے جا رہی ہے۔ سو یہ ایک سیاسی موو ہے، اس میں کوئی سنجیدگی ہمیں اس طرح سے نظر نہیں آتی۔ یہ صرف یہ سمجھ لیں کہ ورکرز کے جذبات کو ٹھنڈا کرنے کی کوشش ہے کہ اگر ہمارے خلاف کاروائیاں ہو رہی ہیں تو ہماری جو صوبائی حکومتیں ہیں وہ بھی کاروائیاں کریں، اور جو آپ خیبر پختونخوا کی صوبائی حکومت ہے وہ بالکل عمران خان کے مکمل کنٹرول میں، آپ کو بالکل ہم سے بہتر خیبر پختونخوا کے حالات سے واقف ہیں آپ، کہ جب پرویز خٹک تھے تو تب شاید عمران خان کا اتنا کنٹرول نہیں تھا ان کے اوپر، بعض چیزوں میں پرویز خٹک اپنی مرضی کرتے تھے، لیکن یہ جو موجودہ گورنمنٹ ہے، جو کرنٹ سیٹ اپ ہے محمود خان کا، یہ مکمل طور پر عمران خان کے کنٹرول میں ہے، یا PTI آپ یہ سمجھیں کہ اسلام آباد کے کنٹرول میں۔ تو یہاں سے جو بھی آرڈر جاتا ہے یا جو بھی فائل جاتی ہے اس کے اوپر KP گورنمنٹ منوعن عمل کرتی ہے، اور اس میں کوئی رکاوٹ ہوتی نہیں ہے، جیسی رکاوٹ ہم نے پنجاب گورنمنٹ کی پرویز الہی کی حکومت میں دیکھی ہے۔ بالکل، بہت شکریہ رضوان غلزئی صاحب، اور سنگاوی ذکر ہو کہ دا پنجاب او دا عمران خان صاحب سخپلو کے حالات سخن دی ہو خیبر پختونخوا حکومت اماغار سکی کم چوتا عمران خان صاحب وی او دا حالات ہم کنٹرول دی دل دا کسا مسئلہ نشتا چا شکایت ہم نہ دیکھڑو سپورے عمران خان صاحب ہم مطمئن محمود خان صاحب و دا غوی دا ٹیم نا خواغا گیلمن دے دا پرویز الہی نا صورتحال پنجاب پہ کنٹرول نہ دے گورو چے کلا پورے دا کنٹرول نہ پاتی کی گی اور کلا دا کنٹرول چے دے ختمی گی اور پاکستان تحریک انصاف دا پارا زاننا مسئلے جوڑے گی اور شند ماخلو
پروګرام کې یو ځل بیا هرکلی وایو د سیلاب تباهیانې دې وخت کې جاری دي او د خیبر پښتونخوا مختلف ضلعې اوس هم د سیلاب نه دې وخت کې متاثره دي. ریسکیو آپریشن کوشش روان دی چې وشي خو هلته کې اوبه نه ایسارېږي. نن هم سوات مختلف علاقې د اوبو په لړ کې وې او موږ کتل چې مین ښار ته هم اوبه راغلي دي. پرون ماسخوتن ناوخته موږ وکتل چې یو علاقه ده بولټن هغه ځای کې په ټانک کې اوبه راوختې او د مقامي خلکو دا وینا وه چې ډیپټي کمشنر صاحب د لرې اشاره وکړه چې نور مخکې شم راتلی تاسو ځان له غم پخپله کوئ اوبه خو نور هم خیجي لګیا دي او هلته کې بیا خلک مجبورا ټوله شپه هغوی د کورونو په چتونو کړی او دقه دعا کوله چې دا کورونه اوس دا اوبو کې لو نشي. هر یو کس یارېده او ټانک کې ډي آی خان کې په دغه سوات کې صورتحال ډېر زیات خراب دی او د ټانک سره تعلق لرونکي سینئر صحافي عصمت شاه ګروکي صاحب دې وخت کې موږ سره دی. عصمت شاه صاحب ډېره شکریه. پرون د شپې ناوخته هم په ټانک کې حالات ډېر خراب وو. نن سهار هم هلته کې د اوبو د وجه نه مختلف سایرن غږېدې خلک یې الرټ کول. دا راته ووایه متاثره خو موږ ته پته ده چې ټانک هم دی سوات هم دی ډي آی خان هم دی ریلیف چرته ولاړ دی صرف خبرې دي او که څه نه څه هلته په ګراونډ هم کېږي. عصمت شاه صاحب سره موږ رابطه منقطع شوه. کوشش کوو چې دوباره سړی په لاین باندې واخلو. چې کوم دغه علاقې دي چترال نه چې کوم دی وخت کې دا اوریځه شلیږي کلاود برسټ ورته ویل کېږي د هغې نه اچانک اوبه ښه ډېرې راشي او بیا هغه اوبه مختلف ډېر خوفناک ویډیوز دي چې بالکل اوچ یو نهر دی هغې کې د نیسم نشته دی او بیا کې اچانک دومره تیزې اوبه راشي چې هر یو کس ته بیا یریږي د هغې نه یره کېږي. دومره تیزې اوبه دي او هغې کې لخې وي هغې کې کاڼې وي هغې کې هم خطرات. دا یو خطرناک صورتحال دی چې هغې سره د خیبر پښتونخوا او د پوره پاکستان ولس مخ دی او دا چې کوم یو قدرتي آفت دی د هغې مقابله کول د وخت کې ډېره زیاته مشکله ده او هر کس تکلیف هم دی چې آخر څه وکړي. دغه ریلیف اکټیویټیز هم د وخت کې د حکومت د لاس نه وتې دي د هغوی په وس کې دا هر څه نشته دی. عالمي دنیا ته هم درخواست شوی دی چې هغوی رامخې ته شي او هغه د پاکستان سره مرسته وکړي. څه کم زر خلک تر اوسه پورې دغه په سیلابونو کې او دغه بارانونو نه چې کوم دي هغه په حق رسېدلي دي او تقریبا ویل کېږي چې 2 کروڑ خلک 20 ملین دا خلک متاثره شوي دي. خو چې کوم اوریجنل فګر دي کوم چې اف ډي ایم اے ورکوي پی ډي ایم اے ورکوي این ډي ایم اے ورکوي د هغې مطابق دا تعداد کم دی. خو چې کوم متاثرین دي ډېر خلک بیا متاثره وي خو د هغوی رجسټریشن هغسې ونه شي نو د هغې مسله ډېره زیاته ده چې هغې سره بیا څه کېږي. دا صورتحال چې کوم دې وخت کې په خیبر پښتونخوا کې دی زمونږ کوشش و چې مونږ عصمت شاه صاحب سره خبرې وکړو خو هغې سره زمونږ رابطه ونه شوه او بل ځل به کوشش کوو چې موږ سره هغوی پروګرام کې شریک شي او خپله خبره وکړي. اوس موږ پروګرام کې یو دمې طرف ته ځو چې دمې نه واپس راشو بیا موږ خبره کوو د دغې بارانونو او دغې سیلابونو وجوهات باندې. مشرک سره اوسئ. پروګرام کې یو ځل بیا هرکلی وایو موږ خبره کوو لګیا یو د دغې پشکال بارانونو کوم چې د پشکال ناول شروع شوي دي او د این ډي ایم اے تر مخه چې کوم ریزلټس راځي کوم ډیټیل راځي هغه د 14 جون نه روان دي. 14 جون نه تر اوسه پورې تقریبا 1000 خلک هغه دغه بارانونو او سیلاب د وجه نه په حق رسېدلي دي او تقریبا 1400 نه زیات د وخت کې زخمیان شوي دي. دغه سیلابونه دغه بارانونه په شکال بارانونه به همیشه کېدل خو دې ځل آخر دغه په شکال باران کې څه تبدیلي وه څه دې کې یو انفرادیت و چې دومره متاثره هم شو او بیا پورا ملک چېرته یو خاص خطه نه پورا ملک متاثره شو. آخر دې کې زمونږ یو اصطلاح استعمالیږي کلایمیټ چینج د هغې څه کردار دی آیا څه کردار شتم او که نه او کردار دی نو مخنیوی څنګه کېږي په دې به خبره کوو. دې وخت کې موږ سره د پېښور یونیورسټۍ انوایرمنټ ډپارټمنټ اسسټنټ پروفیسره ډاکټر سعیده یوسف بي موجوده ده. میډم ډېره شکریه. میډم ټولو نه اول خو دا چې دغه کم بارانونه شوي دي کم سیلاب راغلی دی آیا دا یو قدرت طرف نه دی یو آفت دی هغه راغلی دی او که نه دې کې دننه زمونږ چې کوم دا کلایمیټ چینج والا عنصر دی زمونږ چې کوم آلودګي ده زمونږ چې کوم دا اونې کټکول دي دا هر څه هم په دې کې شامل دي. السلام علیکم جی ډیره مهرباني تاسو زه خپل پروګرام ته راوغوښتم.
دا ډېر ښکلی سوال دی ځکه چې زموږ اکثر خلک چې دي به دې نه پوهېږي خلک وایي چې لکه دا یو قدرت دا سیلابونه یا د باران د خپل یو سیستم دی که نه واټر سایکل چې موږ څه ته وایي دا خو دی خو لکه داسې بارانونه چې تاسو اوس کلایمیټ چینج وي یا د آب و هوا بدلون مو څه ته ووایي د آب و هوا بدلون یا تبدیلی چې دی د دې ډېر زیات مختلف اثرات دي او ټول زیات اثرات یې په موسم تبدیلی باندې دي ایکسټریم ویدر یا ویدر ایونټ چې موږ څه ته وایو څنګه چې زموږ اوس دا مختلف ځایونو کې مختلف د دې اثرات دي لکه بعض ځایونو کې به سیلابونه راشي بعض ځایونو کې به خشکسالي یا بارانونه به نه کېږي او بعض او د دې د وجه د ټمپریچر درجه حرارت د ځمکې دومره زیات شوی دی چې زموږ ځمکې کې هغه خشکسالي هغې خشکسالي راوسته بارانونه کم دي د هغې د وجه زموږ د ځمکه چې دا اوچه شوه لکه دې کې چې کومې اوبه دی هغه ختمې شوې نو چې کله دا داسې بارانونه چېرته وشي سیلابونه راشي نو هغه ځمکې کې دننه نشي تللی د دې کلایمیټ چینج د وجه دا افیکټس دا ټول دا تبدیلیانې دي د دې د ټولې نو هغه اوبه بیا زموږ سرفیس رن آف وایو هغه به ځمکې د پاسه تېرېږي او هغه لاندې نشي تللی نو موږ چې کله خبره کوو چې زموږ لکه دا کلایمیټ چینج د وجه د ځمکې درجه حرارت ډېر زیات شوی دی نو د زیات درجه حرارت دا هم یو تعلق دی د ډېر بارانونو سره لکه چې کله درجه حرارت زیات شي نو زموږ د دې اوبو نه سمندر نه چې کوم واټر باډیز دي د هغې نه ایواپوریشن یا آبي بخارات څه کې دا اوبه به کې دا ډېر زیات آبي بخارات پرې وځي ایواپوریشن ته زیات کېږي د هغې د وجه زموږ چې کوم کلاوډس پکې جوړېږي او بیا لکه وریځې شي او بیا بارانونه شي دا چې اوس هم تاسو یې دا چې کوم مونسون هواګانې دي یا پشکال چې دي دا که موږ وګورو نو موږ وخت نه مخکې راغی او بارانونه ډېر زیات شو او چونکې زموږ سره داسې سیستم موږ ما چې څنګه اوس خبره وکړه چې زموږ ځمکه چې دا هغې کې هغه انفلټریشن یا جذب کولو صلاحیت زومره نشته نو هغه زموږ سره د بله غریزې علاقې نه راځي یا میداني علاقې راځي نو زموږ سره چې کوم دا اوبه دي دا د دې خپل موږ چې کوم یو سیستم دی زموږ د اوبو والا هغه خو موږ د انسانانو ډسټرب کړی دی آبادکاریانې زیاتې شوي دي او مختلف وجوهات دي موږ د اوبو هغه لارې بندي کړي دي دا سیلابونه چې کوم دي دا څه خو قدرتي دي خو دا اوس چې کوم راغلي دي دا زموږ سره د کلایمیټ چینج فینومینا ده دا راته ووایه میډم چې ظاهري خبره ده کلایمیټ چینج هم په یو شپه کې نه دی شوی او د هغې بس مخنیوی هم په یو شپه یا یو هفته کې دننه نه کېږي طریقې کار به څه وي لکه بس اوس مونږ خپل ټول هر څه پرېږدو چې بس دا خو اوس مونږ هر څه کړي دي او هر کال به سیلاب راځي خلکو کورونه به تباه کېږي او دا هر څه به کېږي یا څه مخنیوی کیدی شي که مونږ شارټ ټرم خبره کوو لانګ ټرم خبره کوو بالکل جی ولې نشي کېدی ګورې دا خو خطرات دي که نه او خطرات الله افت جوړېږي چې موږ ورته تیار نه یو موږ په د کلایمیټ چینج کې یو ټرم یوز کوو کلایمیټ چینج اډاپټیشن لکه ما تاسو څنګه چې اوس دا خبره وکړه چې موږ یو خو د چې کوم خوړونه دي نهرونه دي هغه مو تنګ کړي دي موږ آبادکاریانې کړي دي بغیر منصوبې نه په کار چې کوم ځایونو کې موږ ته پته چې سیلاب راځي چې هغه ځای کې موږ دا کوم ځای کې د اوبو واټر باډیز دي چې هغه ځایونو کې موږ نه کولې یا اټلیسټ پایدار موږ دا آبادکاري کړې وه په غلط ځایونو کې آبادکاري مو نه وه کړې زموږ سره نالې ټولې بند دي هغې ته به چې دا خبره بیا سیلابونو ته ځي زموږ سره چې کوم بندونه دي موږ کوم ځنګلاتو کوم چې ویجیټیشن موږ ته چې څه اوبه ابزورب کولې جذب کولې دي هغه موږ سره نشته لکه موږ په خپل حالات ډېر خراب کړي دي چې موږ دا ګلوبل وارمنګ دا خبره موږ کوو دا ډېر زموږ د خپل د لاس هم ده موږ ځنګل کټ کوو موږ اوبه خرابوو موږ دا پروا نه کوو چې زموږ ځمکې کې دننه د اوبه ولې کمیږي موږ چېرته به دې سوچ نه دی کړی زموږ سره چې کوم لکه دا خو هغه شارټ ټرم څیزونه دي چې موږ وګورو چې دا لکه موږ دا په یو ورځ کې هم نه ده شوې دا دې څیز کلونه اخیستې دي کلایمیټ چینج یا د کوم چې آب و هوا تبدیلي ده هغه ته د یو ورځ د یو میاشت د یو کال په ډاټا باندې خبره هم نشي کولی هغې دپاره خو 7 کاله ډاټا پکار دي دا هر څه موږ د مودې نه موږ هورو هغه څیز موږ ته زیات شو دا نه چې څه کالو شو را روان کال بني را روان کال به هلني چې موږ خپل طور طریقې بدلېږو موږ چې کوم توانایي ذرایع استعمالوو هغه ټول ګلوبل وارمنګ مختلف ګیسونه موږ په هوا کې ایمیټ کوو اخراج د هغې زیات دی موږ ځنګلات نه لګوو موږ ګاډو کې چې کومه لوګي اخلي چې هغې سره د ګلوبل وارمنګ د فینومنا زیاتېږي لکه موږ سره ټمپریچر زیاتېږي هغه شانتې آبي بخارات وي او دغه سیلابونه به راځي کله به باراني
کله بنی د دې مقدار به کله کمی او اوس خو چې ګوره کلایمیټ چینج د وجه د سیلابونو د مقدار هم زیات شوی دی د دې انټنسټي او د دې ډیوریشن دوران هم زیاته شوې ده طریقې د لانګ ټرم کې ګورې نو موږ پکار دي چې موږ دا چې کوم ګلوبل وارمنګ کم ګیسونه د څه د وجه د ګلوبل وارمنګ کاس کېږي چې موږ هغه ګیسونو اخراج کم سے کم کړو هغې بیا مختلف خپلې طریقې دي او دې علاوه دا چې موږ سره چې کوم حکومتي سطح باندې چې څومره منصوبه بندي ده موږ هغه کوو موږ چې کوم بندونه تړو هغه کچه بندونه نه دي د کنکریټ پاخه بندونه دي موږ د ویټ لینډز جوړ کوو موږ د چک ډیمز جوړ کوو چې د اوبو د دباو چې دی پریشر چې دی دا کم چې کم شي ارلی وارنینګ سیستم یې جوړ کوو ایمرجنسي موږ سره پکار دي چې موږ سره ایمرجنسي پلانینګ داسې هنګامي حالات راشي موږ به څه کوو پکار دی چې موږ زموږ چې کوم منصوبې دي هغې کې موږ د دې سیلاب او د کلایمیټ چینج سره ریلیټډ چې څومره موږ اډاپټیشن یا میټیګیشن کول شي هغه ټول موږ په هغې کې شامل کړو د خپل پالیسي حصه یې جوړه کړو ډېره شکریه ډاکټر سعیده یوسف بیبي تاسو موږ له ټایم راکړه اسسټنټ پروفیسر پېښور یونیورسټي نه خبره وکړه چې وجه څه ده او بیا د هغې مخنیوي څنګه کیدی شي شارټ ټرم پلان هم لانګ ټرم وجه خو یو خوله مخنیوی مو خوله صرف درخواست دا دی چې سرکار او زموږ ولس ته پای باندې لږ عمل درآمد وکړي دا زموږ د دې هفتې اخرنی پروګرام و که خدای کړی خیر او ژوند وفا وکړه نو د ګل پر ورځ به ملاقات کوو تر هغې دمه اجازت راکړئ د الله په امان